بای دا سړی د دوبۍ راغلی او دیر ته خپل حالات بیانې چې په ده باندې کوم ګزرانه دلته کې شوی دی. ورور نو خپل حالات بیان کړه. خام خپل حالات بیان کړه یار. پلار دې روانو دستي شهر نور خانو ډیر ښه د مندرې هر بچی ښکلې نر ځوانو دستي شهر نور خانو ښکلې پاکستان او دستي شهر نور خانو نن سبا باچا عمران خانو دستي شهر نور خانو داخلے مزیدار دیر دره پکار دی اوس په وګوره ټیکټ وځي ګوره دا واسکټو وې دیر دره دا نوري ما ویل چې تا به ګوري ما ویل چې زما رورې وې دې سره راولې ګذر کوم به پزل خو نشته دی وره تر څه شو تیار او ټیکټ مزیدار او چې اوکه شو بمبارو روټه به ته ولي چې می سو کری شدار او چینه مزیدار ډیر ښه اغلا د پلو جهات د ختلو کسان سره خپلو خو خط پلان کوڅه په خبر تر سره لاړو د پلمو دی ولاړو اے لکا سورو نه یارو نه میرو ورځو ما کړو کورو نو کوشم دوبۍ کې یاران ول راغلی ولاړو دم خطرې نو سټی ټیکسیانو پر سره کسانو دوبۍ کې می دوستانو ستاسو به دې کې نه لاسي ورول لو چې به تاسو ته لمو ته ډېر غلکا مشوم چې کله خدمه شوم یو وخت ورته مشوم شپک سو وطن خام یو قوم یل تکارو تو بس غفارو ډېر غلکا تیرو پذاب شوم خډېرو وطن شورا نه هېرو ویزا ملیا په سرونه می ختم پوټی کټو خپو مزکی پټو ارمان می پسرو بچی می در پدری کلی کې اترو تنخوا به زما دلی کې لیلا د خرج خوراک او قرضه پاتی ولا کو نو ورکل نه حصول ما وکړه ته نزول وخت می کو پزلو 15000 پاکستانی وې زما دی باندې مصرف شو بس سر تندې می چپ شو کار سره شروع می په لاډو کې ټرای او پکې دا بای چې سبا می غټلې پدی بل گیدلې نسته بچ کېدلې نو کور نه بکه سټا غې چې دلته واړه نار دی پیسې ورلا پکار مانو ری قرضه ولې وطن ته ملګلې بچت نو خپل شل ټرای می پیل کړل په بل کې شو پاسو له سنت راغې بل اس او چې پنځه کال په دې کې زمالاله هم شل زر ریاله قرض یارانو په ما باندې امبار او تکه هم بسیار پنجور می کې د کلی یارانو می ویلي وینوري بده خپل ټیکټ په دلدل کو د سامان سره دلدار او زکلی تنو خانه سامان می برابر کو شورو می دا سفر کو کوټلې می خبر کو سبال در روان یم ما هو ال ابیدا او زتلې مو دوبیتا یو وطن ته بارو بارو چې راغه مو دوبارو کل په انتظار او نو چاره نه جوړه وخت غړې او چارو می له خبرو مې په حال شو شاته نه حیرانو راغلی می دوستانو پته مټول کسانو 5000 خرچه زما په دغه مل مستیا شو د نوري پیسې واټ د دینه په جنجالو راتل به کلیوالو خبرو مې په حال او نظر بچا وختلې چې 5000 یارانو وکړو د خورانو را سره نو انا کول می بانا و ته په چنه واپس به ویلې په شیخا خبرې سپوري ورځه کې قصه ګوري نو میا چې دغه چلو د خلکو په غوبل او چل کې باور بلو چې یو نه په خېدل او پراټه په لیلا نور د عاشق په زما کور یو څو میا چې جوټیانی ما تیرې کړلې ګرانی وی فای تر وانی اتیا زره نور قره شو په ما کلی کې ورو زم بیان ته زما ګوره ما قرس کوټی کټو دو به تر ته مپټو اكو سیمې واس کټو کې څه ټو خلکو راول لې چې سو ګرنه خبرو په کلی کې اکثر دا کوم نصیحت او ټول واخلې عبرتو وطن کې دی عزت نو تل کولای می د بچو کشن بدوانو یاد د شیخانو په ولر باندې کار کوي پیسو نه بیا انکار کوي مزدور به انتظار کوي اکثر ور لور نه کې غریب شي در په درو مجدول غونتی او ترو دل تخري دا غري نو دل تخري نه هري نو دل ته مزدوري خدای چې ورشه په لاندو لا ور د پندو دا وای نو خاندار چې راغلم بارو بار چې نو کاروبار چې تل تر زه د مجواري مشوتا به ته زه تلم دوبه ته